الهاي الهاي سافرنا مشتا हमारा देखने मुश्किल है सबर का जुएम का ना जान तू टेंशन वाले ले जान जान में अभी सीधा है ना عشان ما تدفن انت انا اكري جان بليز ما जान بيشك लग सबर का ना بليز लग सबर को खुदाया पाका بليز दीदा तू بيشك तू शाता रहू तो कने राखू तो शर दे चतना ना क्वेस्ट दे गदे पेखकल ना निचल ला सरो कमा ايه عشان ما نتكور فاين كور فاين كور فاين شكو غورا دي كي لاړو كور فاين كور فاين لان لاړو براحة نيني لان دي براحة لان دي براحة اسكي ماكي چو اسكي ماكي تن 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 اسكي ماكي كس کے اندر اپنا لوڑا کچھ ہو مادر چو کس کا ڈکن برا کسی کو برا کسی شاتی نام کے ساتھ لما كوني نه كونا ډیر له پر کو مدي هوي وي تمرا ده وي تو درس لما رکمي ما غزان بچ کو تو له خپل کوني غم کم کستا ده کوس غم کم دي ځکه رنده نه نه ده کوني غم مشکل ده کوس خوسم دا ور کوي ما کوني کوي دا خبره سي دا سمو وي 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 سره کوسه ته یو کوناټو دا کوین رقم ضروري دي دا ستارت دی دا چې سلف په ساعت یو بنا یا هم دا کوین شو چې دا نه پدې کوس کې دي دا ټیم د مارو شو خونو نه دي خوش بهي خوش بهي دا نه پدې کوس کې شو کومنده دا ټیم د مارو شو خونو نه دي چې تاسو راغون شوې د مارو شو خونو چې کوی ده ده شوق ته رو ده شوق ته زما ستار دې تور کوس شو وخت ته چې تی را پوری نه مګي مدي کوس په تیر نه و دې هغه ته چې زما زړګیا نو دې نه مزه کوي څو دا نه په څو ځل کې نه څو په څو دومره په لارې جوړ کله ولا کده نیټ پټه په کیم لګي زړګه زړګه نه زما ځړنه ده زړګي خو زما سره په بډه ده ستاسو په ځنځړ کې په بډه کړم ستاسو د نیا په دې کس کې له وړو مونږ ته د بیا چې مړ چې دا بیا ځان له کمنټریټران دي کنه قلاره غته په پی اس ال کې را دوره کاسټینګ خبره کوم په پی اس ال کې په پی اس ال کې به تو کاسټینګ کوي د نیا غړي دا زم طلاقان په پی اس ال کې به کاسټینګ کوي پښتو کمنټری به کوي دا کونیان شیخ ته خو په کلک د مامو جوړه ته خو به کې نوري نوري وې تا زندگی و خیما داست دیو اسکان چا ما از غیر علا خراب کلو دا ولی مری دا بی قوپا لکه دا تیم میت می من پسی از امتلاق چه مل چی دا ولی بیا کمنٹر شروع کئی دا دا پا دیکھ منه که دا رمیس راجا را کم زیان راش تا باوید جی لکه سخترین میچ دا اخیرانه وار دا او بالور نیپال اٹھایا اور بال پھینکا امپائر کو کراس کیا اور شیخ کی دادی کے کس کے اندر اب ایلون کا لاس کیا شیخا شیخا استا بیٹ خراب شیو نے چکی پنی شیو والے بیٹ میں نہ بیٹ میں خبر ابر دے بالون و سرم دی پکار دی دی بیٹ را سرم شتے او بالون را سرم شتے پکار دی دی چکر لرا شک نہیں میرا انتا چکر لدر شم پچ دی لنے نو ته باندې خو زما بچا څه څه پچ تلون نه غواړې باندې نمبر کې شيخا ايه پچ تلون نه چا نه ته وایا باندې نمبر دا غره په پچ کې دی باران چې دوی میمي میمي په پچ کې دی باران شو دا غره سوچلو یې ته مارې پاس اک هی پچ ہے سوچلو میرے لیا یہ پچ پہ کھیلنا دا کنه ورکم شیخ ته خو کنه ورکړی دم دا قشاندې یو پیرو ته بیا وای وای ستان یو کو سوار کله دې ته وای شیخ ستان سوار کله کې نه شرمېږم اے شیخ از کو کو سوار کله دې نه شرمېږم تا کنه ورکړم یا نرور جان چا کله دې کله رور چا کله دې کله يا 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 يا
يا فيشو بيبي فيشو تخي دا جنكي زبي خينا بيجانا فيشو دا ما جانا كينا سوبرا كي سنگ نا بيجاني بيجانم بيجانم دا دوانا بيجانم اي سدا دوانا بيجانم فيشو ميري جان نورا سي زي دا موز غولم ندي مديها و من دابرا مي ميدا نكو قصي دا كنسي علي دا سوشو زكلي چما اي زكلي چيوه لا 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 استاذ ذات بغم اسكتا استاذ مخبرك ما شر ملا وغن الکانو ویلکم بیک ٹو نی فجر موبائل سٹریپ لائک شیئر پالو کئی لائک نہ تو سو تو رسو دا خن میرا پرچے دل او چسوک پیغام نہ چتا چ پیونا خیمہ نہ خبی واچ آؤٹ واچ آؤٹ واچ آؤٹ ہیلپ ہیلپ ملا کو دا ایونٹ ویشو می ثانیہ تگن پرگنگ تو کو ہے ميمين بقوس كده سمور وغنا بس بتر ده بونج بيجل لمن ده ورا شيا عند بوتان جدو اول كنسون اول كنسون كده بيجي ده بوت Don't give up, please recall me. Please recall me. يا بدي قصة كنا سر نشتى ملا. ملا شنو زمان ولا كنا بيجون كنا نشتى. يا دي قصة ودي خومة بيها. ما تقولينا من ده وينو. على كان دولس كسان لايك دباوكي دولس لايك دباوكي دباوكي لايك شاب thanks شيخ مريكال جو بار بیا میں گھن نہ سکے نہ دغه سے بیا کال نہ شکی نہ قربانی
ميمي ميمي قدر يقلبوا ده الشيخ ميمي والله يجي طلاق امي بس سيدة طلاق ميمي خبركم امي انا كان لايك ده بوكي لايك ده بوكي لايك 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 ما تفضل يوتون ام لايك لنك على الستريم ستارت تزر زر ده لايك ده بوكي استاسو سات فخم ميمي هانس بورد هانس Watch out! شيخ بنري قال کو چې تاسو نه ویل چې بشور انډي کو سپتیر بازارې نه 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 بس قرباني ورکه خو لګی تاسو سوچ مکو قرباني ورکه و اند دې را په هغه ټکو وړل له زور بشور لپاره قرباني هلا هي ته ولې ته اندوي دم نه یا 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 خبره کوم بشور دې څه کې نشته نه نه اتل له په دې ټیم مودې پښو قلت سهر ده ده تيم سهر سلور بجي دي اشو ما غايا مانا بيش اشو ما غايا غصيب لك انا جي كلام تيمينو لك جان ده خواه نمالا بشو شوستا پا نظر کی سنگ جانه ده لك شيخا نيانا دا خبر ميمي ده قده اوه ده ميمي یہ قسلتی اون والا کنا بطیب تیب اوه ده توه شیخ په پښور نشته زروه په پښور انډې کوس په تیر بازارې تا و ریکارد و درګه زما وې مزه تا و ریکارد و درګه په نامه نه وره پښور نشتی زګره تم پښور نشتی زما باغ دغه پوره شي پټ پنا خلک باچا کنځي مړه پښومنيشتا خانو خان والله کنده د خپل ولود ده رورجان را 75 سر پر یو چولې جهان مننه لو یو ار لو یو الکان نور سو کو سره وای د استوري چې خوټي ولا خپل کې شیخ مو غدي نه یا نو ارمان ده نو می می ستاره مای کو ځب لای دیکھو ضرور آپ کہہ رہا ہے واچ آؤٹ الگ گیا ہے اولی یارا استاد نیا پا کس کی استاد نیا پا کس کی مانا اولی نہیں والے کوئی بولے شایان خطک چیم دا پا چند دا ننان میں سطورو دا پا رہا یو جولی جہان مانا الگانو پارٹی ایکٹیویٹ شا گائز پارٹی ایکٹیویٹ دری تنمی تینا کلیو دری نو را سره غیرتی ځوان نو را سره غیرتی ځوان چې لکه بس چې هیلپ کله وای زما په دې ټیم کې الکان ستوري وای پارټي وګټه پارټي چې پارټي وګټله په دې سټریم برته زو د شیخ تک پنه تصویر خم په دې پیټ کې را سره دی په دې پیټ کې را سره د شیخ تک پنه تصویر کول دی او راولم به دتا چې پارټي وګټله کنه 75 ستوري چې تاسو ولو پارټي وګټله شي والله دا توري کونه دا ببرک کونه دیدار دربانی کوم وای دا ستوری زای دا سره زهب خان تنگی سو مچرور جان را 75 ستوری دا پارالکان نور سو کی وای وسرا وای دا ستوری وای دا شیخ دا تورا کونه پا دی سریم بانی نتسریام وینای دا شانتی اکرام تیب خند دا خوالا ولو ده چرته به میلاو چې ستاره غنچ شیخ کی در لوام
ستار څنګه سند کې ګرور جان ریکمند خو تر ستوري اپشن ده کور لا کو تر چ کور لا خو تر چ د دې سره د الونیکس دي هیڅ قسم کار نشتی خو لکه څه شی ولا واچ او خدای دې کی چې توله ما ټول لا واچ خدای دې کی چې توله څه ټک را واچ خو را واچ او لو د ستوري را ما مارکړې په ایونټر شپ ما مارکړې په ایونټر شپ دا تومره لري دې چې دقه شان دي شان خان شان خان شان خان يا شان خان الذي تلتش كنا تور خذ تركي جت في ميني الذي كامياب يا شان خان رر الله كذا ما بدوا كيكي الذي كامياب كا او جدا چا سوك ستوري نرا لگی پا کنے مو کے اومن دم دا لیک خدا باو کئی کنے سم طلاقانو دا باو کئی دا لیک لیک کنے پنزا سوکی شباش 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 لیک دا باو کئی لایک دباو کوي پانو دباو کوي کپته چې یو شی دباو کوي او که بیا په دې سټریم کې ستا بول نه غواړي نو راشي زما دا غن دباو کوي هرته کلنګ بیا ورېدل عمران خان عمران خان دې چټ راکانو عمران خان دې چټ سل سوري راوالو مړی یا قسم دې کې یو بل نه بکوه دې قسم دا څه ګیم دې واچ اوت واچ اوت یو ون اچ بي ون اچ بي مې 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 ون اچ بي مې په دې کوس کې دې لوړ منډه مچې ستا دا کټ کټ مل په کو دا مې مې ګان وچی چمچي One HP, no, Sheikha. دومره دومره میمی گاندی و سره دومره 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 میمی گاندی چې په یو میمی ولا زو سر کینم او په بل ولا شیخ سر کی دی نو بالغ تا جت نشته و چې خوب چاله ورشي بالغ تا جت نشته چې میمی په خوا کی په میمی گاندی دی ودشي مری شیر مری مرزي لایک دباو کی دا لایکونه پنځه سو کی کنه یارا تاسو کو نیا نه غون چویا د دباو کی مړه عمران خان وعلیکم السلام عمران خان تا خو ستوري ول دی که ته وس کنه غوړه کنم در کوم رور جانا ستوري دی ول او ټیک تا لیک دباو کی پنځه سو کی د لیکو نه پښک مارانو اولا کانو ته چې شعر کنه چې خ بالکل لک خ بالکل هوش او اواز کی دا اعلان کوم چې چا پالو دباو کو هغه باندې بزو We will be taking off soon. Be prepared. It is showtime. Showtime. Ezvan kana ustad amur na chup wakhla ma ustad amur pakat ki wana sama ut spi bachya nur chi sawe ma kana bya khalak khapa ki ki elon cancel ke khud se pa pehle fursat ki uza darandai bachya shayan khatak che 50 tur yo ha au johnson 75 lo salman khan 75 ye sheikha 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 tula ka bane wana ke gam sheikha hospital ta mera sawa شیخه موجه هسپتال لے چلو شایان خٹک چپ دنے پچا چھ سرے اوچھے پر بلو کا روڑ جانا شایان چھے دا پانزوز چھ سرے یو چھے پر بلو کا یو اللہ منگ میمی پالو کر لاؤ دی چھ دا جمپ ہوئے شیخ چھ پالو کر لے دستا دنیا کونہ دے وچی چپ چھے دنیا پک پنہ دی خانو چھے بوالکم سلام جی فرمائیے چھ خدمت کو رہے شو تس بچت تس دور رہنے گلی میں میں مائک بند کر کے پک پس کی گوتا منڈا او پخلا کی دل اگن در کو اب بیا بچا الٹے نہ لگ لے او باسا یعنی سی او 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 شیخ ادم تم چرتا کو جے لگا تم اندو وے لگا ایون کم جے رے ستا نیا پتے پس کی دے نیا تے دو وے خران کی چالو کلتے ایونٹ تے کنا زبری کو زم سی پوری رم کے گن نیا پک پس کی دے سیبو منڈم چمکستانو چدا شو Ну, подожди, реально. Алло, алло, алло,
يعمل قوة براسه هذا يوم بس يبقى أخبال مجاز وبوكا مجين على كان دا ستوري واي ستوري واي ستوري أو كستوري نواي دا لبالو خدا باو كيكا نمرا زنن يوم أحكي كنه Don't give up. Your teammates can still recall you. Help! Help! شایان خدک سیب سلس دورو دا پارا یو جولی جهان مننا شایان سیب دار سلو سلو شایان در ورجانا دل کول کر دا ستوری و دل کول کر شیخ پرد نیا بلا دا پرتخاخ چالی که و بیا بلا توی چه غن کول کر مارو آسم آسم مدیا همیر جان ریکال نه مدیا ریکال بنا که حقا سیم دایلک پا دیکیم که چو ویلی نیکنه والله که ریکالی که اما دیا که دی ریکال کو بس دما استا با داره تعلق آخیره نیش پی مدیا هم زما تیاره اون نو های مدیا که نو جیج جیجی مدیا هم نیزم آلا جیجی جیس خبر مدیا تا بوٹی ویش زبر دا پچه بل پریدم خوشی خکل نکیم مدیا زما تیاره هایر خدک سی پیشو سی با دیگی ای جانم خا پیشو نپیشو خود چرده تل چرده پی بسکی میمی پیشو میرا نسته کنه که بسیار دونی دی پیشو بگیم دونی دی پیشو بگیم ستادا دقیقی دیگه نه ستادا دقیقی دیگه نه نمبای کوئس دبلی ستارا نیا پا دی پس که بنی کن نمبای کوئس دبلی ستارا نیا پا دی پس که بنی کن دا پس تری زمان را بزمان را بزمان میمی دی پسی دیگه رونه دبلی والی دیگه او دنیا پا دی ایک پس کی زمان داخل ہے مائک بن کر کنی سواری گھر پانی دنیا دمی می سر یا مامی علاکانو یو نرزوان یو مور راولے یو دا یو ہے یو دا مور راولے یو یو شتے باکی یو نرزوان چی دا پالو دا باوکی زگورا مچی سوک شتے نران کنا پا دی سٹریم کی کٹول کنیان نا خود شدی خودی چی شریدی لی نی مامی ایلون مالا پیشو جایان خطک سیب ستوری و مخو خرد شوی خلق یو کیداش پیشو دادا پریدو سیدا شاین خطک سیب ستوری و چی خط کلنگ ناری که کیداش پیشو دادا پریدو خرد شوی خلق یو علاکانو خبر پا عزت تا گوره لکا خبر طول تا زلگی دا وڑو خبر طول تا عزت تا علاکانو دا پالو دا باو کئی پالو دباو که لکه خبره طول ده ایزت تا پالو دباو که پا یو پالو پسی زن ما بگیره تا کازوانا ما یو پر ده شیخ تولو ما که تو خیرتی ده پر تک دو باس او پنه ده تصویر درو لیگا شیخوی گیله واتش آوت واتش آوت دلتا یو بلومو اما هم ویشتا مدیا نا تو پوش بای خبر طول ده ایزت تارکا واتش اوت واتش اوت حالا ها ما تا خوو چه ده خواه بلو اوپن تیزه بلوت پا چه بود ای دوینه قخبل کس پسی را غیر شیخ تو لینڈنگ مکو کنی دنیا نمیدل کس پریک لی خلی کس انوسیا علاکہ یو لائک باتو شو لائکونا خوشبک سو اکی کنی منا پا ہر شکی منت تیوری واللہ قصہ را تکوم خواہ کلی قصہ را ودریک سبر شیخ قصہ را تکوم خواہ دردگی قصہ را تکوم دردگی دادا ما پیوریٹ تا علاکانو تاسو وای سوک سٹریم دا پخانا گوری زما پا قصو کیو کمی قصہ پیوریٹ تا پا کمنٹ کیو وای چرے کمی قصی ووٹنگ سے واقع قصہ برر تا کومزا کمی قصہ ستاسو پیوریٹ تا وڑو شیخ میری جان سے کمنٹی گورم علاکانو کمنٹی گورم
كما قصو يو فورت تشوي كم نتا او شيف تجمو وادش با وادش با وادش با وادش با استاتي ذات فخيمة جي اقصنا اخو مارا زانا جولا كلو ويو خيم دا غور ټول لو عادش په ډیر کنیا دي یا واتس اپ وګور نه کو ولی خپل جنا د کوسرا پرې کړل ما کو ما کو وګور مسویر ده کو تو مسویر الکانو ما وی یو نرځوان وسره پالو کوي خو زما خیال لږ چونکی ټول له اقبال پلازې نه راغون شو دي چا چې پالو کړل هادي بكل لو تشاتي فالو ننك لا خدا سابت كل جابي غيرة تدي الشيخ هو بيعرف عين شو زما جاينا نعمل باميكي أما تابس بينا بلا غندل ما كامر باميكي زما جاينا نعمل باميكي بس بينا خوتا غول مكاوا خوك بميكي ازاما جانانا او بميشلي تشلي جي ده تشلي ده خو جو تبا بخاش لي دلوي نادي چا خوا ده خواك بس تاسر نده مديها استادا دير قيمتك بس تا ده ما تا پتا ده نادي باكا چا ستشن کلش لي جي جنا خبو وزرين ما خو بسان شي لكي در بوي نشتا لكي اشتي خو مخي تدا زنا ورو اشات زما ما مخي تدا خاشي خو شي غبوش مريدي رمتا تکوا مريدي رمتا تکوا چاڑا بشي انا داخل ايه نو هيا جنا ستريم برا والا فضل يا قربانا او دم ديها مك بس كشب يالوغانا او مديها اخبر بس كي انتول د د د دجال ولې تر وباسي زموږ د غوډه پر درې چرې اجا مديها کو چودو هم پتا پسي لګي دل له پری دي چرته کوس پول اور کې اوس قلاري کې وترنا الا کان زتر زتر لایک دبا او کې لایک دبا او کې لایک دبا او کې لایک دبا او کې ستاسو د نیا په خپله کې لاس ووم ګړې په خپله کې بم زه اوس لاس ووم دلی د یو لیک ته په د نیا په دې کوست چې سړی راووتو وغه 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 غی مې خو ما په غی کې الی دا څکونی دی دا شی شیخه دا سړی ما څکونی ښکاري شیخه والله چې د ما سره یې ګړه پړه کوله رنګ ریټ مې ښه ده شیخ ښکلی یم اعلان لږ څه اعلان Let's do the stream on camera. Hey, I'm streaming on camera. چرته کوس مینه ده والے کونه مینه ده والے خدا مصور را باندې وا ملک وای دی وعلیکم السلام رورجانا بخیر علی لیجنڈ سٹار سٹریم ترازی دا ټول لیجنڈ سٹار رورجانا په پاکستان کې چې کوم بین ویب سایټ دی کنه بین ویب سایټ دی نور به پوه چې کوم ویب سایټ دی بین دی 95% ترمک ته پاکستان نه راځي نمبر جوړ ومنه وې ته وې کنه راکې زماره سٹریم مثال چې ده کنه دا بین ویب سایټ دی کته هر سړی غواړي خو په پرسنل کې مزه تیار سړی لې خو په پرسنل کې نو ته نه راځې سم
شيخة توتا مساورنا لما تجي دا مساور دا مزينة وزقارشي لتبا مزوالي كنا ستا سهر دا مساورنا شورو كيكي ما خام دي را مساورنا شورو كيكي ده ده غرقا نا پردي والا دي طولو خوزو خو صرف كوچري كوچري خبري كوم شوید مشپارت با مساوری که نخطه ناغل لگه اوزا مساوری که نخطه خدا بنده سم ده غدی پکی شروع کل کار ده پکی شروع کل لوری ده گاله مدیه تا هود رو چکل را لجه ده گاله که با بیا رازی رازی اسی مونگ تر کار نشنه بیوری کل کی زمان درشتی کار کار درشتی یا خودی کار خواه یا ورگوه یا ورگوه چی خواه یا خود لگه بلکل لگه خبی دلکل کر بیاتا کناته ورگوه انا قال لك دابا قال لك كنت ست سوقي او راه جاز راه ستوري دا ستوري راه هو ستوري خدايا اخر كذا ستوري بچينا راوي دا تي شنو راه جايلون بدل شو بغي قيد لهونه هم يشتي بس بدي كوچندا راوسي نام يشتي بس تي كوچندا نه راوسي رور جان دا ستوري هو ستوري شيخا میمی دند شاہ میمی تکور دا نایانو دا کور ایکو دند کی گی ولی نا سپا دخد سوک پخی چو بیا با دخد ما سر لرازی واحد سی پچت تر توری دی والی واحد رو را ستا خدا غند اخپل ولی دی شیخ غند والا اخپل کو زر کو علک لغن اخپل کا شب باش پتا پتا کوگی والا کوگی تی والا پچت تر توری دی والی ستا زاد پخیم مدی اللہ وشو مدی اللہ وشو زرکو ہے لکانا زرکو ہے لائک او پا اشتا دنیا پاک بس کی میمی دا توی چل کے شیخت بھی دے گاڑی تکی نا تو تو لگ ڈرائیونگ وکا مجھے کچھ کام ہے ناوز رازا روزا روزا ستازات وغیم روزا واس ننوزا و روزا کا نواز آخر اخوا مخکا شیخت دا گاڑی بل مازا کون کو رہ دی جنی تو اخوا مخکا نو شیخت تا گاڑی مت آوارا تو نیخ زیارا تو Oh, ha! Chacha, chacha, me, danda kalak, me, lag, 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 bahar ka! Matal, me, gani ra de khok. Elana. Me, gani ra de khok. Ta chab ka elon pa meeting ki de sabar. Me, ra uba sa kano. Se koi gura kha. Tere pa ke khatam kuli. Petrol khatam ya. Chekha. مغایا شیخ تا پوئی کنا مجھے کچھ کرنا ہے کورتے پر پر ایو خیو دے کورتے رو خیو دے سمانا راشا شیخ اتوا دے گا شیخ راشا لکڑا بھی شو دے واللہ کی پریدم چو دے گا میمے کستے اوپی رو میمے مکا شیخ برا کٹے روڑا سکواڈ ہاؤس کیا پالن چ پروت ہے سکواڈ ہاؤس کیا ڈبل بیڈ ہے شیخا پاس سکواڈ ہاؤس کیا ڈبل بیڈ ہے غلیرا والا تو در عالم تول تا چ تیل عالم تا چ تیل عالم چ غوڑے دیما سرشت درانے می مائک بن کا کنے شلو مدی می مائک بن کا کنے پشلو مدی سب دے کنے لوڑ منڈم الا کنے یوتن وسر پالو کے یوتن او یوتن وسر لائک کو کے کپ کوتے او کپ خوٹائی شیخا تیز ہے تیور بند کرا شا شالا تیل ہے تی شیخا تیل لی شیخا یا شیخا تیل لی را شا دی تیلو تیرا وچو پا دی تیلو کینو مخی تی بودا کینو ہے بودا تیتے رکو آہا شیدو والا غوڑ کلے مامالی غوڑا شو دا چواتو شیخا مامالی غوڑا شو دا چواتو کنو آہا آئی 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 جوانی ندیزار شمستا ذات وغیم شیخا شیخ ته په سر نه منډه ما دوی ونه څه تیاره ته په سر نه منډه ما ځان ته وخته ما میمه نمبر دی کنه ته وخته ته تیار ای آ ها ای ته ما سندو شیخ نه یاره وس پر باندې پر دې چې نه وښلې مارک د لوکیشن ما باندې شي کې کنه ما ته وکنه شیخ خو په شي تو نه ته زماره کار بس کیږي ما ځان خراب کړل ټول عمر می موټي وللی زر زر کی جتی کان 98 منډم دک سره نه نه ته په منډه تا ته جات نو شیخا نه نه زه روان یم دک فل سپیک دی شیخا کو شیخا واس په مدی هر شي ته خپل کار وکا او ته تر کو ته ورګه بوډا نه میا تاسو کوم ځای ته یا په دې کوسته بوډا غدا جنې شتکا مری تا دنیا په دې کوس کې را
Russia Janetachka, Janetachka! Janetachka! I'm not sure. Sarbalam Bamlaka. Alakano! Kachapalo Wanako! Abadech Bal Plazina Stream Guri. Wizudar Alama. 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 ابي د جناباغ مال شان سرناسي او ستريم بغوري بغيرت ابي د جهان بغيرت ابي چې چا پالو ونه کو بر جهان بغيرت اوس کده یو پالو د پاره تو ځان بغيرت کې ځان بغيرت کې ما دې اسم اسلم نشته دا تیل خرواله کنه جنیل دې پکونه غړک لنه گاڑی ته اوس نور اچي دې مرشي مغایا مړه هغه ولدي اگه اول بیای و تو هر چی یادم مرا داغ نداخه؟ نه اگر تیرو ازت کنم اگر تیرو ازت تا. اگه پچیپ که کرده رزام درا. چه کدای چی با بخال کن خود داشت با تیل کرده. ای دایو بگی تیک تاک هستی. نشی خیلی اورس با ما بسیار هست. سوکو. دایو این دکه سه شاید اول تیک تاک هستی. چراش اوی ولی خاری. داده به پریت تیو ولی. میمی فکر میکنم. شیخ غایدی ولی چی غایدی؟ تیلی تیلندی کل غایدی ته. تاسو لکه څه وکړئ چې تاسو څنګه تاسو ته ډرایوینګ ته کېناست یاره دا چې ما نو چې تیلو ته واچوم کنه نو زه کېنو راځه می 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 میری جان میری جان جان دا وکی چې می می جان راشا پګ او ته ما چوکې نه چوکې چاکلیټ ډېر خپل دی وګوره ټوکرا لکه شیخ پیدا لوغې مکه د شیخ ته چاکلیټان چاکلیټان مره والا د شیخ یو پیر د شیخ په ما پسې یو پیر راغلی وای په خیر لون بی مجل په جیب لاسو تیلو سره ما دې ما شیخ ورېږه چې دله چیر راوړم او راځم او چوتي وتښتېدم تپوس تي وکه ما وروره کونه بیلې لون بی کونه بیلې ورورۍ کې به کونه وبیلې او زه ته زما خبره دې خو دې زمان چاکلیټ ته په بد نظر وي چې دې غوښه یې ما ستانه په ځخین کې ځای نه مال کوي شیخ نه غم شیخ خو زمان مشرور دی علي زمان په تمره بد ای زمان دا غن به شیخ پسې را پاسي او ته به شیخ منډم کدا غن به شیخ پسې را پاسي او سره دا کومې کټ ټکو کنه په هغه ټیم به می کټ کلی په هغه ګرند مست کې چې هغه وي هغه پرنسپل چې وای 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 چې کم ځای کې شه را پاسي ته به کټ کوم په کولاړی باندې زمدا خپل په کولاړی کټ کوم الو روزی خان 75 ستوري ول شيخه شيخه سره پر مدوم رغټ اقدامات چوت کلم دي هم یو کندلا چپ پښ تی روزی خان لغن خپل کا 75 ستوري ول تیل بیا ختم شونه بیل ما ته تیل وتوا چې د قبه هدي اول یو پچنه یو خو بیا یو کاری تور وچول شیبه خرابي کنه شيخه اول یو پښه دي ته کووري وساکه وساکه بیا یو دغه تا دغه ما ودی تل بین ماجری خو تا بس تا نه مننه نو انا ولې مدیه چادر کې در دروست کو بلې شنشته شیخ دروست در دند کو کو شیخ لکه گزاره کو شیخ خدا لکانو شو شیخ دې خو شیخ بیا دې شیخ دا گیم ته تیلو پنم ها دې گیم کې موږ د شورونه مامله کله موږ بوس پتیلو ماړنه شو پتیلو بس وګرځو شیخ شيخه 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 وته کنه په کوټه کې راګي کوم نن باندې زړه سره شاو زه به زبر ماخه کوم شيخه داسته سيته مړه بس مړه شيخه شيخه تونې سه په لې مړه دره دره کټ ولې نه کو شيخه شيخه لکه دا څو ثوره مده جنې له څه جواب ورکا څه جوابي کار روي وکه کما وکړه خو بیا به ته خپې کما وکړه ته به خپې شيخه هم مړه غن په خوده کې راګي نو صبر کو نو سره غن نمبر ده کنه نو ما ودا شو ټکو صبر کو زاګ نمبر جتا په دې سټریم باندې ټیز ونه ورې دوی نو باندې واچ اوټ یا شای انمي انمي به دې شيخه ما کاشي د دې نمبر ورې څه پروګه ای شيخه شيخه چې ستاسو په نن بوس په یګي
د بنيان بنچو د نور نه پیدا کیږي او هو پابندی لګیدل I got supplies مدیا مسته مسته سړنګلې ما چې شیخ ته وچی جوابي کار راوي وکا په اقدم مې سمجه جوابي کوي ما پیروس کارل منډلې ما پیروس کارل منډلې اوس دې ډی پی ته مې یاد درته یو ته چاکل لا شیخ وچې د ټیز आवाज دی ونه ورې د جون نه له بدل کا دا پیټرول باندې لاواله راواله پیټرول لاواله شیخه مې ما ته نیټ کې شیخه مې میرا ته نیټ کې I'm not going to be able to do this. Say, ما کو مدي هو دې دې نک هر کې چلل ورته دې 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 نشخ ته پته نه و ما ته پته و مدي ها حال ما سوري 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 هم بل گاډي مې ام او کسان گنده مدي ها کوست نه پرې نه کې ګورې ډېر ډېر واز واز کې به وته نو یو منټ یو منټ دې هیلت ټو کم الکانی دې دې لایک بٹن پریس کې شو Oh, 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 double oh, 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 Mimi from my fight. Ilim John. I'm going to go to the next one. I'm going to go to the next one. پدې کې چې ځان له جوس څخه مو او په یو تر دې د غنه راوځو شيخه آیا لکه دا جوس په تاسو پوری شيخه شيخه چې زره کې له جوس کوم کنه او په یو تر واچو منه دغه آیا دغه جوس په تاسو پوری الکانو یو نر ځوان یو مور راولې چې څوک ځان ته نه راوخره تی وای پالو د باوکې پالو د باوکې وخت په پته ولګي چې په دې سټریم باندې سونه راندې او سو به غیرت دي یار دار ستار څنګه ورکای رورجان ستار دي چې ورکای کنه په ما ته خپل پته نشته چې څنګه ورکای خو ورکای و ستار څنګه کم نوم دې ناغله مرورجانا
پٹک محفل کے بدغشیم بدنام بشیم وی چل نرازی ہی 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 چل خستانی کلم نورتو رو آدھا پشپچی کمری تا نواتو ما ورتو خوالا شادی کی پہلی رات ہزار لائک پہ نا 1500 لائک پہ شادی کی پہلی رات ایکسپلین ہوگی بوائی دے اتوار شپہ دا او شادی کی پہلی رات تا دے اتوار پہ دے شپہ بان ایکسپلین کم غیبہ انو ونس اگین الون ایک جیس بیک ویت شادی کی پس نائٹ تا دمرا میں پہ انگلیش کی ہوئے دا الگ با پکیم پہ انگلیش کی ہوئے موری شلیے گا مپینو سیئے I'm back with the marriage first life first life کا پس نائٹ ویمہ پس لائف پڑھا زمان دا انگلیش شیخ جی تازو پہ خوڑگو دی نکر دو والے اسکول تا تلے ہوئے جو انگلیش پر اللہ تلکا نو سپرا ما بے اسکول تا زمتا بے انہا خوڑ گئی تو زو استازات پہ خیم دشي ديزي كيف بدي سوكل زواسم خا على كانو ما في يو نرزوان بالو كي يو نرزوان بالو كي ديزي كي تن كيل زواسم خا برتوك ده نسوك وانا بس كيل خير ده